السلام علیکم مراسب. وعلیکم السلام. مراسب دا راته ووایه چې تاسو دا کوم اوړه چې راځي او دا کوم اوړه چې دي عوامو له تاسو ورکوئ دا ټینیور ستاسو څومره پورې دی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه د آزاد نیوز ډیره شکریا ادا کوم چې موږ له ټیم راکو او موږ یې راوغوښتو. د دوی له اول ډیره مننه، ډیره شکریا. ملک صاحب چې څنګه خبره وکړله چې اوړو باره کې چې ستاسو ټینیور سونه دی، نو زه د عاطف خان او خصوصا زموږ د فوډ منسٹر صاحب چې سونه دی، د هغه کم سټرګل دی. دې ته کې دوی په تیر بجټ کې چې کم دی نو خپل سبسډي دپاره پیسې ایښې وې، او ان شاء الله هغه پیسې چې تر کومې پورې زمونږ عاطف خان لګي او سونه پورې زمونږ ریکور کیږي، نو ان شاء الله هغه ټیم به هغوی پیسو پورې به کم دی لمیټډ ده ان شاء الله. ملک مراد صاحب، ډېر خلک دا خبرې کوي چې یاره دا اوړو، دا کوم اوړو چې تاسو راوړئ، د اوړو دا تیلۍ، ډېر خلک دا وایي، د ډېرو خلکو په ذهنو کې خلک لګیا دي کار کوي چې دا اوړه خراب دي یا دا اوړه بیکاره دي، په دې وجه چې کوم دی دا ارزان دي، په دې باره کې تاسو وایي؟ ګوره ملک صاحب، تاسو هم په هغې پوهې، میډیا والم مرګري په هغې پوهې دي، سونه پورې دا سبسډي ده، دا ارزان اوړو عوامو دپاره. عاطف خان او زموږ ایم پی اے ګانو چې سونه دي، ایم این اے ګان چې سونه دي، نو هغوی سره پراپر ملک صاحب میټنګ، عاطف خان میټنګ کړی دی، او هغه سبسډي په حوالے سره چې کوم دی، نو لکه که تاسو وګورئ یوټیلیټی سٹور ته چې ورشئ، هلته چینی ارزانی، بار دکان کې ارزانی، ام اک چینی ده، خو هغې ته کې سبسډي میلاویږي. هغې دغه ته نو دغه شان په سبسډي کې زمونږ دا کوم اوړه چې را روان دي، نو دا په سبسډي کې را روان دي او نه خراب دي. البته چیکن بیلنس پکې ضرور دی چې هغوی ساتي، فوډ والم ساتي، زلزلې فوډ والا او منسٹر صاحب د خپل مرګري ټیم یو ورک جوړ کړی دی، هغوی هم ساتي. ان شاء الله داسې ایشوز تر نن ټایمه پورې خو نه ده راغلي. ها ملک مراد صاحب، دا راته ووایه چې مونږ خو خیر په خپله مولیدل کنه، خو بیا هم تاسو به حیثیت یو چیرمین په دې وخت کې تاسو سره موجود دی، مونږ غواړو چې عوام ستاسو د خولې نه غواړي. دا راته ووایه چې دا خلک ډېر دا وایي چې یاره دا اوړه زیات تر چې کم دی، نو یا د خپلو پاټۍ خلکو له ورکوي یا په مخ ملا زور ورکوي، دا خبره کوم حد پورې حقیقت دی؟ ګورې جی، لاولو خو زه تاسو ته کې ستاسو په شیشه، ستاسو په وساطت دا خبره کومه چې هر پارټي راشي یا هر یو دغه راشي، نو هغه خپل مرګري که تاسو وګورئ، نو زه تنقید پچانه کومه او نه مې دا مزاج تا چې یاره مونږ تنقید وکړو. خو د نن نه یو څو ورځې مخکې وفاقي حکومت هغوی یو پیکیج جوړ کړی و، هغه هم سبسډي وه، هغوی به اتیا تروړی بجې کم دي د یونین کونسل په سطح راوړي، نو هغوی به خپلو ملګرو ته حواله کولی، اتیا بیگ برات لیل. زمونږ عاطف خان څه وکړل، زمونږ ایم پی اے ګانو څه وکړل، زمونږ ایم پی اے ملک شوکت څه وکړل، هغه په ټرکونو باندې یونین کونسل ته راځي، په ټرک په حیثیت په حساب سره راځي، په ټرکونو راځي. زما ډیلی بیسز زمونږ حلقې ته پی کے 48 ته د ملک صاحب په وساطت د عاطف خان دي، ډیره مننه، ډیره شکریا چې هغه راځي. نو د روټین مطابق دروازې زمونږ هر یو یونین کونسل ته گاڑی ځي. اوس که تاسو دا وګورئ، نو ما تاسو ته وویل چې مونږ تنقید پچا نه کوو، خو هغې ته به هغوی په سوشل میډیا باندې به هغوی هغه 80 تروړی بجې کم دي دونه هایلایټ کړی، او اکی مرګرو اوس زمونږ سره ریسپانسبلټي ده، زمونږ سره ذمواری ده. اوس که زمونږ په یونین کونسل کې کم مرګري دي مثال ته، اور ذمہوار مونږ هغوی ته ټلیفون وکړو چې دا گاڑی درځي، تاسو ورته اعلاناتو کې تاسو چې کم دي، نو ورته په سوشل میډیا باندې وایي چې یاره اوړه راغلي دي ارزان دي، نو مونږ داسې نه دي کړي. په ذمہوار مرګرو باندې خامخا به مونږ ورکو، ذمہوار مرګري چې سونه دي د پاټې دي، هغوی ته مونږ اطلاع کوو او هغه حساب سره چې کم دي هغوی اعلانات کوي. ملک مراد صاحب، دا کوم خلک چې وسلرونکي دي، د دوی سره په کور کې لرن کې خپل غنم مستور دي، بیا هم د هغې نه باوجود چې کله ټرک دوی ویني، نو دوی هم څلور څلور پنځه پنځه شپږ شپږ تروړي چې کوم دی نو کور ته ځغلي. دغې عوام ته څه میسج ورکوئ؟ دغې عوامو ته خو زه لاول دا یو گزارش کوم چې د کومو عوامو وس کېږي او د هغوی سره غنم سٹور دي یا د هغوی سره چې کوم دی نو وشته دي، نو هغوی خو په دې بنا کوي چې یاره مونږ به دا خپل غنم سٹور کړو، بیا راتلونکي وخت کې که داسې حالات راځي چې یا مثال طور شارټیج راځي یا اوړه ګرانیږي، نو دغې طریقې سره هغوی د ټرک نه اوړه اخلي. نو چې د کومو اسلامي طریقه دا ده چې ستا سره سونه اوړه یا ستا سره سونه غلی، نو هغه جمع کوي، ما هغه تاسو کوي خوري مثال طور روس ما الله خوشته کنه، روستم شته، مخکم شته، الله پاک شته دی، کوم دی رزق رسان چې کوم دی نو دا الله دی. نو زما هغوی ته دا یو گزارش دی چې دا چا وس کیږي، نو کم از کم چې کم دی نو تاسو هغه اوړه ماخلی او خپل اوړه استعمال کړئ، او که نه دا چا وس نه کیږي نو خامخا چې کم دی نو زمونږ په 480 تروړه باندې یو بیگ دی، او په 980 باندې 20 کے جی دی، نو هغه دی هر مرګری دی راځي، هغه د هر مسلمان او زمونږ پښتنو ته چې کم دی نو اویلیبل دی ان شاء الله. ملک مناسب دار ته وایي چې مخکې تاسو څه وایي چې لکه نور بس تاسو د ټرکونه کم کم علاقو ته راځي او نور څومره روان دي، مخکې چې کم دی شواهد څه دي؟ زمونږ خو جی ملک صاحب، لکه د روټین مطابق د یونین کونسل په سطح باندې دوه گاڑی راځي جی، هر یونین کونسل ته دروازې نن زما په خیال 15 تاریخ ته نن شموزو ته راغلی،
شموزو یونین کونسل ته داسې کوم دینو کټی غړې ته تلو نو چې سونه پوری ما تاسو ته مخکې خبرو کې مو وی چې سونه زمونږه د عاطف خان سره زنګ د فوډ منیسټر صاحب سره سونه پړن دی او سونه کې دی شي سونه کور کور کیږي هغه شپږ میاشتې کاغه کاری نو ان شاء الله دا سلسله رواني وقتن په وقتن ان شاء الله ملک مراد صاحب عوام ته بیا د پی کی 48 عوام ته او د خپل الکو چې څومره عوام دی د ایم پی ملک شوکت صاحب چونکی موجود نه دی دا غد طرف او د خپل طرف سمې سجور کوي زه خو ستاسو په وساتت یو اجازانه گزارش کوم د پی کی 48 ته چې کم از کم تنقید برای تنقید م کوي اصلاح وکي که هغه زیمه که هغه زما ایم پی ملک شوکت دی که هغه عاطف خان دی که مجاهد خان دی که امامت خان دی چې هغوی کوم کارونه کړي یا هغوی څه کوي نو هغه اپریشیټ کړي او د هغې سره به د دغې خلکو کوم دی حوصله افزایم کیږي هغه کوم مې بي که هغه دا یو بلې پارټۍ کس دی ورکر دی یا لیډر دی او هغه دې حلقې له څه نا څه د کار په شکل کې د ډیولپمنټل کارونو په شکل کې یا په نور څه پیکیج په شکل کې راوړي نو دا زموږ د خوشحالۍ خبره ده چې یاره کم از کم چې کوم دی د حلقې له څه نا څه راوړي نو ما عوامو ته دا یو گزارش دی او بیا خپل مختلف پارټو والے ته چې تنقید م کوي دا ټولو نه آسان کار چې کوم دی نو دا په دنیا کې دا تنقید دی بس زه ویم ته ښه نه بس ته نه ښه نو تنقید برای تنقید م کوي اصلاح کې که په ما کې څه اے بی په ما کې څه کمزوری یا زما په ایم پی اے ملک شوکت کې زما په عاطف خان کې څه کمزوری نو برای مهرباني هغه په اصلاح طریقې سره اوکې چې هغه کمزوری دا هغوی نه ختم شي ډیره مننه جی ملک مراد صاحب زموږ سره موجود وو ملک مراد صاحب سره مونږ خبرې ترې وکړل ډیره مننه چې هغوی مونږ ټیم راکو او مونږ نه بلکې خپل عوام له ټیم ورکو او د ملک مراد صاحب مونږ هم چې کوم دی شکر گزار یو دغه مونږ شکریا ادا کوو چې د هغه په کاوشوش او د هغه په محنت باندې او د هغه په جدوجہد باندې چې کوم دی او دا اوړه چې کوم یون کورسلو ته رسي غریب کور ته رسي نو دا هم یو ډېر د اجر خبره ده او دا هم ډېر چې کوم دی نو یو ښکلی کار دی او الله پاک ته چې کوم دی نو تاسو له همت او جندرګي چې دغه شانتې تاسو د خپل عوام دپاره چې کوم دی هر قدم کې د ټولو نه مخکې خو تاسو کتونکو تاسو هم زما دا خواسته څنګه چې ملک صاحب تاسو ته خبره وکړه ملک مراد صاحب چې دا اوړه چې کوم دی کوم خلک چې دا خبره کوي چې دا اوړه صحیح نه دي نو هغه خلک چې کوم دی نو تنقید کوي او دغه خلکو له دا تنقید نه دي کول پکار او ډېر خلک دا وایي چې ما په پروګرام کې ما دا خبره کړې وه چې ډېر خلک دا وایي چې دا یو دکاوه ده نو زه هغې خلکو ته دا وایم هغې مخالفین پارټیو ته یا چې هر څوک دي هغوی ته زه دا وایم چې دا دکاوه یو پیره تاسو هم کوي د دې دکاوې دپاره صرف پاکستان طریق انصاف نه دی بلکې دا حق په تاسو هم دی تاسو هم د عوام نه وټاخلئ تاسو هم د عوام خواله ځئ نو تاسو هم چې کوم دی دغه شانتې لکه خپل اکټیویټي وکړئ چې مونږ ته پته ولګي چې یو بھائی دا خلک هم په دې ملک شته کتونکو مزید چې کوم دی نو مونږ تاسو ټیم نه خرابو خو زمونږ چې څومره ټرکونه راځي هغې کې ډېر مونږ تاسو ته د آزاد نیوز په شوق ول کوشش وکړو چې نور هم راځي هغه تاسو ته مونږ زمونږ سره به اوسئ آزاد نیوز سره به اوسئ تر بل پروګرام پورې ملک سلطان لور کوي اجازت د الله په امان Thank you.